په سیر د کم تصویر ښکاري دا یو جینې ده او دا رشته کول غواړي. تقریبا 35 سال عمر دی او د 35 سال عمر سره چې کم دی نو دا وایي چې زما دپاره یو لږ پکار دی چې الکم ښه ښکلې لکي کاروباري لکي تنخواه منخواه یې هم ښیي. که د هغه تنخواه ایم نه نو زما خپله لکه زه ډاکټر یم او زه به ولې د خپل طرفه څه ورکوم. خو چې لږ داسې لکي ښه ځوان یې ښه باډیدار یې ښه ښکلی ښه اخلاقي چې زما سره وخت تیری زه ورسره واده کوم. خو زیاتره کسان ورته کمنټسونه کوي نو کسان ډیر شوي دي. کوشش وکړئ دا ویډیو مخکې شیر کړئ پوره انفارمیشن در درکوم. دا ډاکټر تقریباً 60-65 هزار روپۍ تنخواه ده. ما خو په خپله هم واده کړی دی خو ما چې ملګرو سره یې شیر کړم چې زما د ملګري دا ویډیو وګوري د نور ملګرو سره لازمي شیر کړي. او بله دا چې تنخواه هم سی واده ډاکټر هم ده. خپل کور تقریباً 30-35 مرلې کور هم دی خو څوک یې شته نه. دا کور چې څونه خلک هغه ټولو پات شوي دي. صرف دا یوازې ده او دا و چې زما دپاره یو لږ پکار دی او ښه ښکلی لږ تکړه لږ مې پکار دی چې محنتي الکي او هغه وایي چې یاره مطلب زما د مطابق برابري. نو کوشش وکړئ دا ویډیو مخکې شیر کړئ پوره انفارمیشن در سره شیر کول غواړم. ګوره اکثر په فیسبوک کې داسې قسمه پوسټ راشي چې په هغه کې د جینۍ تصویر ورکړي او ورسره بر لیکلي عمر لیکلي او پوره ډیټیل یې ورسره لیکلي پوره پړپړې ورسره لیکلي. تاسو چې د هغې کمنټسونه وګورئ که نه نو په سوونو خلکو ورته نمبر یې سینډ کړي. افسوس په دغه خلکو راځي چې آیا یا کمکل خلک ته پوهیږي نه سادهګان دي که څه وجه ده چې دوی داسې قسمه پوسټ وویني او دوی ورته ډایرکټ کمنټس وکړي او ورته وایي چې بس زما نمبر دی او زه واده کول غواړم داسې وغسې. یکه مکلانو یا سادهګانو دا ټول پیک دي دا ټول دروغ دي. یو کس پیج جوړ کړي د خپل پیج دپاره د خپل لایک دپاره د خپل یوز دپاره هغه څه څه نه کوي. هغه چې څه کوي که نه زه تاسو ته یعنی په ایمان قسم دی ګوره د پیج دپاره هغه قسمه قسم تصویران ورکوي د ډرامو پښتو ډرامو جینکو پکې ورکوي د انډیا ورکوي. نن سبا خو سوشل میډیا نټو دا خو د جینکو د تصویرانو ډک دی. په دې خلکو د خپل پیجونو خلک مخکې بوتلل او تاسو بیا هم نه پوهیږي تاسو بیا هم ځان نه کمکلان جوړ کړی دي او بس کمنټس ورته وکړئ دومره اوږد پړپړه ورته ولیکئ او په هغې کې ورته ولیکئ چې زما دونه تنخواه ده بس دونه حساب مو زما دونه عمر دی داسې وغه چې زما واټساپ نمبر دی سر واده کول غواړم. لعنت دي وي په تا باندې ته خو لومبی دې تصویر ته وګوره کنه ته خو لومبی دا پیج کولوږه کنه چې دا پیج د چا دی. نن سبا ټول سیستم په دې روان دی ټوله دنیا په دې روانه ده صرف او صرف د یو لیک لپاره د ټول نه دروغ چې کم دی دا په فیسبوک کې ویلې کېږي د ټول نه دروغ په سوشل میډیا ویلې کېږي. ښه دا زما خبره یاد ساتي. نو کوشش وکړئ په دغه خلکو باندې یقین مه کوئ. اسې ځان لټې مه ضایع کوئ چې په خپلو کې هم څوک رشته دار وي خپل خپلوان یې ترور لوري ماما لوري هغه کې بس کیسه ختمه. تاسو وروره راشي هلته به مروره په کور کې ښځې ناست دي هلته به تاسو په کې کمنټسونه کوي خلکو ته چې بس زه داسې مزاغه سیم. ما ډېر خلک ولیدل غواړي ښه زه هم غواړي پیژنم ما نه غواړي تاسو نه شي پټې دي او که نه دا یو یو کس په غواړي بیا په سکرین شاټ به ته وباسم په خپل اډې باندې بیا ورکوم خو سم شي. دا چې نو تاسو سره خوند نه کوي د ځان نم کوم کلان جوړ کړي بس خلکو ته کمنټسونه کوي لګي د دې په ځای چې ما ته ښکلی غوندې کمنټسو کې نو ښه نه ده چېرته د کار خبرو کې نو ښه نه ده چې ګورم بس په زرګو کمنټس به ورته شوي. کما یو جینې تصویر په دې خپل اډې شیر وکړه نه نو په سوونو کمنټسونه به خلکو کړي یو به چې زما دپاره بل وي زما دپاره لکه ما ته اندازه ولګېده زموږ په معاشره کې بیا زموږ په ټوله دنیا کې الکان جینکې خو ډېرې دي خو الکان چې کم دی زیاتره بېوادي دي. زما د حکومت نه هم دغه اپیل دی چې کوشش وکړي مهرباني وکړي چې څونه لونډان دي څونه الکان دي دې ټولو د ودونو دپاره څه انفارمیشن څه دغه وکړي چې دې دا د ودونه وشي چې دې بیا دا کمنټسونه کوي خلکو ته بلکه مشران به پکې دا کمنټسونه بیا را خوشي کړي. الکه د خدای مسلمانه لږ سوچ کوه لږ فکر وکړه لږ خبرې ته غوږ کېده چې آیا دا فیسبوک آی ډي ده د دې صحیح حساب دی راشه د څونه تصویران ورکړي ړومبیا ګوره داسې نه وي. نو کوشش وکړئ ملګرو په دغه خبر باندې یقین مه کوئ دا ټول پیک دي دا ټول دروغ دي. ښه ډېره مهرباني ویډیو مخکې لازم شیر کړئ نورو ملګرو سره. والسلام.